به نام خداوند بخشاینده و مهربان. سلام شاگرد عزیز، خوش آمدید. امید که همتون خوب و صحتمند باشین و درس هایتان را به صورت منظم و دقیق تعقیب کنید. شاگرد عزیز، اگر شما به یاد داشته باشین، ما در درس گذشته موضوعی را زیر عنوان زندگی همین لحظه هاست خوانیم. گران زکوونکو، من خپل په تیره جلسه کې ژوند همدغه شیبه دی، د دې عنوان تر لاندې مو دا موضوع ولوستله، دا چې ژوند همدغه شیبه دی چې موږ په دې کې ژوند کوو. څه چې تیر شوي د هغې غم مه خوره، او څه چې راتلونکي دي د هغې په هکله آګاهي نه لرې، نو هغې ته غم مه کوه. زموږ د نننی لوست عنوان دی جهان معنوي نړۍ. مقصد یې د معنوي نړۍ څخه څه شی دی؟ شاید تاسو اورېدلي وي مادي نړۍ، مادي ارزښتونه، معنوي ارزښتونه، معنوي نړۍ. نو د معنوي نړۍ یا هم جهان معنوي تر عنوان لاندې به یو شعر ولولو. سربیره پر دې نوي لغتونه به زده کړو. آیین انشا او نګارش کې به تشریحي نګارش وپېژنو. دا چې تشریحي نګارش څه ډول یو نګارش دی، نو زه خپل د لوست په لوري. یکی از پندنامه های منظوم و مشهور در ادب فارسی دری هم پندنامه منصوب به شیخ فرودالدین عطار نیشابوری است. د مشهور پندنامو، یعنی هغه اثر چې په هغه کې زیاتره نصیحتونه و ازونه شوي، په منظوم شکل سره دا په دری ادبیاتو کې د شیخ فریدالدین عطار نیشابوری پورې اړه لري، که شامل منظومه های حکمی اخلاقی در قالب مثنوی است. عطار نخستین شاعری است که عرفان را به طور مبسوط به زبان شعر بیان کرد. استقبال از پندنامه عطار در شبه قاره هند کم نظیر بوده و این تألیف حتی به عنوان کتاب درسی هم در حوزه های درسی تدریس می شد. شعر را که می خوانید یکی از مثنوی های این پندنامه است. زکوونکو، عطار نیشابوری در نمره شاعران لدل استخه گرنل که چه عرفانی موضوعاتی پر شعر که بیان کرده، یعنی معنوی موضوعات یې په شعر کې بیان کړل، چې د هند په وچه کې یا هم د هند په قاره کې د لومړي ځل لپاره یا هم د لومړنیو اشخاصو یا وګړو څخه ګڼل کېدله چې په دې برخه کې یې کار وکړ. نو د لوست په دې برخه کې موږ د عطار یوه پندنامه لولو، دا چې په دغه برخه کې څه شی موږ ته بیان کړي یا هم د مقصد یې د دغه شعر څخه څه شی دی. بلبل از باد سبا در بوستان، نوحه ها می کرد بهر دوستان. مدت فریاد و زاری در چمن، کرد بلبل پیش نسرین و سمن. کار دنیا این چنین است ای پسر، الحذر از کار دنیا الحذر. آمدند آنجا همه مرغان باغ، با دل پردرد و با جان بداغ. گریه و زاری همی کردند و آه، شب همه شب تا به وقت صبحگاه. عارف مرغان که توتی نام اوست، شکر شیرین همه در کام اوست. تعزیت چون داد بر شاخی نشست، گفت از بالای گردون تا به پس. از ملایک تا به انسان و پری، و سلاطین تا گدا و لشکری. کس نماند در جهان بر روی خاک، بلکه زیر خاک خواهد رفت پاک. ای خوشا آن کس که او چالاک رفت، دل به دست آورد و زیر خاک رفت. کی بقا دارد جهان ای بلهوس، کی بماند این جهان با هیچ کس. از گل و گلزار و گلشن دور شو، در جهان معنوی مستور شو. گرانه زکوونکو، که چیر ساسو پیاد وی دغه شعر منگ پا اتم طولگی که مو هم لوسته. زکوونکو، ده دغه شعر سخه یه معنا داده چه یو رس یو بلبل د ژوند څخه یا هم خپل هم د ژوند د دنیا یا د نړۍ څخه آه و ناله و فغان کوله، چا ته؟ خپل دوستانو ته، یعنی د باغ او د بوستان او د بن همغه دوستانو ته. څو مدته همدغه یا هم څومره وخت همدغه بلبله راغلله او مختلفو ګلانو ته یې خپل آه و ناله و زاری وویلې. ویلې چې دا د دنیا کار دی، تیر شه، ترې دومره غمونه دي او دومره یې دردونه دي. نو ټول همدغه مرغه، ټول همدغه الوتونکي جمع شلل او راغلل باغ ته، او دوی دو آهو زاره
او دوی آهو نالا و زاری کوله، یعنی هر چا خپل درد بیانوله، هر چا خپل همغه غم و رنج بیانوله. عارف مرغان که توتی نام اوست، د الوتون که یا هم د مرغان و هوخیار او آگاه مرغه چی نومی سشده؟ توتی ده. شکر شیرین همه در کام اوست، طول خواگی و خسته ویناوی ده حقی په حلق یا ده حقی په خلکی دید. کله چې دا راغله، یا هم دغه توتی راغله زده کوونکو نورو مرغو څخه او سلام علیکم احوال پرسی له دې څخه وروسته یې وویل چې از بالای گردون تا به پس، د آسمان څخه تر ځمکې پورې، از ملایک تا به انسان و پری، و سلاطین تا گدا و لشکری. د ملایک و څخه شروع تر انسانانو پورې چې د ځمکې په سر دي، تر پریو پورې چې موږ تصور کوو، همدارنګه د حاکمانو څخه شروع، یعنی څوک چې دنیا یا هم د دنیا زیات شمېر هیوادونه د دوی تر حکم لاندې دي، همدارنګه گدا یا غریب یا هم یا سوالگر کس، کس نماند در جهان بر روی خاک، بلکه زیر خاک خواهد رفت پاک. هیچ څوک د دې دنیا په مخ نه پاتې کیږي، که هغه شاوی او که هغه گداوی، که هغه هر څومره لوړ پوړی یا هم لوړ مقامه شخص وي، هیچ څوک د دې دنیا پر مخ نه پاتې کیږي. ای خوشان کس که او چالاک رفت، دل به دست آورد و زیر خاک رفت. نیکمرغه هغه شخص ده، همدارنګه خوشحاله او نیکمرغه هغه شخص ګڼل کیږي چې د نورو زړونه ترلاسه کړل، نور خوشحاله کړل او بیا وروسته د هغې مړ شو، یعنی لاس یا موټه یې ډک وو او هغه مړ شو او دنیا څخه لاړ. کی بقا دارد جهان ای بلهوس، دغه دنیا چیرته بقا لري؟ دغه دنیا کله دوام کوي؟ ای بلهوس انسانه، ای چیرته باندې د نفس غلبه کړی؟ کی بماند این جهان با هیچ کس، کله دا جهان د ټولو سره پاتې شوی دی؟ آیا ته تر څو پورې داسې یو شخص پیژنې چې د نړۍ د پیدایښت نه تر اوسه پورې دا ژوندی وي، یا نه پایدار او دوامداره ژوند ولري؟ نه. از گل و گلزار و گلشن دور شو، در جهان معنوی مستور شو. مقصد د گل و گلزار و گلشن څخه زده کوونکو څه شی دی؟ مقصد یې د دنیا د ښایستونو څخه دی، مقصد یې د همدغه فانی نړۍ څخه دی، مقصد یې د همدغه مادي نړۍ څخه دی، چې ته له دې څخه لرې شه، در جهان معنوي مستور شو. په معنوي نړۍ کې د خدای په عبادت کې، د خدای په د اوامرو په اطاعت کولو کې ته مستور شه، پټ شه، پنهان شه یا ورک شه. نو مقصد د ورکېدو څخه زده کوونکو دا نه دی، مقصد د ورکېدو څخه دا دی چې ته په همدغه برخه کې په هغه اندازه سره ته مصروف شې، ته په دې برخه کې په هغه اندازه سره ته په دې کې ځان مشغول کړې چې نوره دنیا یا همدغه فانی او مادي دنیا دی له هېره ووځي. پوه شوې زده کوونکو؟ دغه پندنامه یا همدغه پندي شعر، یا دغه پندي شعر نیست، دغه وعظ او نصیحت چې تاسو د نظم په قالب کې ولوستل زده کوونکو، دا د چاو دا د عطار نیشاپوري و پندنامه عطار. نو اوس راځو لغتونو ته. بعضې لغتونه ما تاسو ته بیرون نویس کړي زده کوونکو، که چیرې بیا هم تاسو کوم لغت سره مخ شوئ چې معنی یې تاسو سخته وه، کولی شئ چې کومنټ کې له موږ سره شریک کړئ. نوحه یعنی زاری، فقاد، ناله یا شکوه چې څوک کوي. عارف یعنی پوه او آگاه او همدارنګه هوښیار. تعزیت یا تسلی ورکونه، دادگیرنه ورکوله. سلاطین حاکمان، حکمرانان. بقا دوام، پایخت. مستور یعنی پرت پوشیده و پنهان. اوس دو خپل دلوست بله برخیده. شاگرده عزیز، بخش بعدی درس ما بخش آین انشا و نگارش است، که در بخش آین انشا و نگارش ما نگارش تشریحی را میشناسیم. اینکه نگارش تشریحی چگونه نگارشی است و نگارنده در وقت نوشتن این متن باید کدام موارد در نظر بگیره. نوشته های تشریحی نوشته هایی را گویند که در آن موضوع با موشگافی و دقت هرچه بیشتر شرح داده شده باشد. تشریحی لیکنه حقا لیکنه تول کیگه چه پده که لیکن که یا هم حقا شخص چه لیکی یا موضوع به حقل چکل خبری که
په پوره دقت سره په پوره ځیرکتیا سره یې دغه موضوع څېړلې وي او معلومات ولیکي. این نو نوشته ها را به دو دسته عینی و ذهنی تقسیم می کنند. دغه ډول لیکنې په دوه برخو ویشي. کوم کوم زده کوونکو؟ دادی، عینی او همدارنګه ذهنی. څه شی زده کوونکو؟ عینی او ذهنی. چې همدغه عینی او ذهنی لیکنې د نگارش تشریحي ډولونه ګڼل شوي دي، چې اوس هر یوې لولي چې عینی څه ډول ده او ذهنی څه ډول ده. نگارش های تشریحی عینی عبارت از نوشته هایی که نویسنده صحنه یا موضوعی را به چشم خود دیده باشد و سپس جز جز آن را بر روی کاغذ آورده باشد. زده کوونکو، عینی لیکنه هغه لیکنو ته ویل کیږي چې په دې کې لیکوال یا نویسنده ټول هغه موارد بیانوي یا هم ټول هغه موارد او نکتو ته پام کوي چې همغه پیښه یې خپل لیدلې وي، همدغه پیښې په جریان کې اوسي او د پیښې هره برخه نکته په نکته په خپل په لیکنه کې ورته ځای ورکړي، طورې که شنونده یا خواننده بتواند به خوبی آن منظره یا آن شی را در نظر مجسم کند، تر څو چې لوستونکی یا اوریدونکی وکولی شي چې په سمه توګه په واضح توګه همغه صحنه خپل په ذهن کې مجسم کړي یا هم تصویر کړي. در این نگارش ها هر چه دقت در مشاهده باشد و ریزکاری ها تشریح شده باشد، رنگ و جلوه آن زیادتر است. په دې ډول لیکنه که چه هر څومره همغه پیخه ذره به ذره یادونه شوی او همدارنګه حتی ډیر کوچنیو نکتو ته هم پام شوی، نو دغه لیکنه خوندوره کوي. نثر های تاریخی مانند نثر تاریخ بیهقی نیز جز این نوشته ها می باشد، چه د دغه ډول لیکنو څخه مون کولای شو د بیهقی نثر تاریخ یادونه وکړو. نگارش های تشریحی ذهنی، نو ذهنی لیکنه بیا څه ډول دی؟ در این نگارش ها نویسنده صحنه یا موضوعی را در ذهن خیش مجسم کرده و شرح جزئیات آن را داده باشد، طوری که برای خواننده تصور گردد که نویسنده خود شاهد بوده و به چشم دیده است. پدر داول لیکنو که باید همدغه لیکوال ده هغه نقطو ده هغه برخو څخه کار واخلي چې لوستونکی دا تصور وکړي چې په همغه صحنه کې شاید همدغه لیکوال په دې صحنه یا د دې پیښه په جریان کې نه وسی. په عینی کې لیکوال باید د پیښه په جریان کې وي، خو په ذهنی کې لیکوال د پیښه په جریان کې نه ده، بلکې د هغه مواردو د هغه نقطو د هغه لارو چارو څخه کار اخلي تر څو لوستونکی یا اوریدونکی د دې تصور وکړي چې واقعا لیکون که په دې صحنه کې موجود و. مثلا داستان ابن سماک از بیحقی را میتوان از جمله این نگارش ها دانست، چه دغه لیکونو لډل څخه مون کولای شو د ابن سماک چې د بیحقی اثر ده یادونه کړو. اگر شاگردان به نوشته های تشریحی ذهنی و عینی خود را عادت دهند، در آینده نویسندگان خوب خواهند شد. نو زده کوونکو، کچیر تاسو ده هم دغه ټولګي څخه ده هم د اوس نه شروع کړئ تر څو عینی لیکنی وکړئ، ذهنی لیکنی وکړئ، نو تاسو به په راتلونکي یو ډیر زبردست او پیاوړی لیکوونکي یا هم لیکوالان اوسئ. نو زده کوونکو، که خوښ وکړئ هر متن، هر نظر چې ستاسو په مغز کې راځي، ستاسو په فکر کې راځي، هغه د قلم و کتابچې پر مخ راوړئ. یعنی خپل نظریات ولیکئ، شاید تاسو د داسې نظر درلودونکي اوسئ، شاید تاسو داسې نظرونه راشي چې مشرانو یا لویانو ته رانشي، شاید تاسو داسې نکتو ته پام وکړئ، یا تاسو داسې قسمتونو ته ستاسو پام واوړي چې د لویانو یا د مشرانو نه کیږي. نو هر کله چې یو موضوع ذهن ته راغلله، هغه زر زر په کتابچه کې ولیکئ، ځکه چې دا په تاسو باندې مثبت اغیزه کوي، دا ستاسو په لیکوالي باندې، ستاسو په لیکنه باندې مثبت اغیزه کوي. موږ د قواعد دستوري برخې ولوستلې، دا چې د کوم برخې څخه د لیکنې په کومه برخه کې موږ کار اخلو، او همدارنګه اوس چې عینی انشا او نگارش لیکو، نو دا موږ سره ډېره زیاته مرسته کوي تر څو خپل همغه نظر او فکر ولیکو. نو زده کوونکو، دا هم د عینی انشا او نگارش برخه وه. ای هم موضوعات درس امروزی ما بود. کارخانگی درس امروزی شمایی از شاگردای عزیز که بخش املا و نگارش، خودآزمایی و بخش کارخانگی را حل کنید.
سی بشه در کتابچه هایتان برسانین، حلش کنین و اگر کدام مشکل داشتین میتونین که مشکلاتتان را در بخش کامنت برای ما شریک بسازین. نزدک اون که کچیر تاسو دلنن این لوست بکنم برخه که سونز دولود کولیشه چی خبال سونز مولا من سر بکنین که شریک رین. هم در رنگه تاسو کولیشه چی در کتاب سفت هم در ویدیو در دسکرپشن زخار دانلود کنین. نو تربل درسی جلسه پوری. الله و ملش.